بسم الله الرحمن الرحيم. نن موږ سره ټاپک دی کنډیشنل فارمیټینګ. کنډیشن څه ته وایي؟ شرط ته وایي. څه ته وایي؟ شرط. او فارمیټ وایي ډیزاین ته. یعنی په دې ځای کې موږ او تاسو په یو سیل باندې یو شرط لګوو. که چیرې په دې ځای کې کله ډیټا موږ انټر کوو او هغه ډیټا زموږ د شرط مطابق وي، نو کمپیوټر به هغې ته یو سپیسیفیک ډیزاین ورکوي ورته، او که زموږ د شرط مطابق نه وي هغې ته به ډیزاین نه ورکول کیږي. لکه مثال داسې ورکوم، ګوره زه تاسو ته وایم، که چیرې تاسو غواړئ ایکسل کلاس ته راشئ نو خامخا به څه کوئ؟ ایډمیشن. نو شرط مې ولګو، دا ایډمیشن ما تاسو ته چیه کېښود؟ شرط کېښود. اوس که تاسو ایډمیشن وکړئ شرط مو اکسپټ کړو که نه واغوستو، نو تاسو کولی شئ کلاس کې کینئ، او که ایډمیشن ونه کوئ کلاس کې نشئ کیناست. نو دغه شان دلته هم تاسو په یو سیل باندې یا فار ایگزامپل ګروپ آف سیلز باندې یو کنډیشن لګولی شو، او بیا د دغه کنډیشن مطابق مختلف فارمیټس څه کولی شو؟ اپلای کولی شو. اول لازو دلته سیمپل، ګوره ما سره یو کالم دی د سیلری په نوم سره، او په دې کې مونږ او تاسو ډیفرنٹ ټایپس آف یا مختلف سیلریانې څه کړي دي؟ انټر کړي دي. صحیح ده؟ دا راخلم دیج نه دیجو پورې داسې مسلسل کاپي کوم. سیلری یو کالم دی، راسه دا مې انتخاب کو، او راځم دلته کنډیشنل فارمیټ باندې څه کوم؟ کلیک. وایم ورته هایلایټ. هایلایټ پوهېږي څه ته وایي؟ هایلایټ، ګوره دا سیل مې انتخاب کو، دیته یو که دیته هایلایټ کلر وي، یا فار ایگزامپل ورته یم داسې یو کلر، یا فار ایگزامپل ورته یم چې فار ایگزامپل هایلایټ، دیته هایلایټ کلر وي. هایلایټ اصل کې وایي په نښه کول. یا فار ایگزامپل تاسو راځئ دغه سیل انتخابوئ، یا دلته ګوره زه دا انتخابوم، دیته یو کلر وکړم، هایلایټ شو که نه؟ په نښه شو. دیته وایي هایلایټینګ. څه وایي؟ هایلایټ. بیرته راځم دا څه دا انتخابوم، ورته وایم په دې کې هایلایټ کل یا هایلایټ کما ده. څه شی هایلایټ کم؟ هغه قیمتونه چې هغه ګریټر دین. ګریټر پوهېږئ؟ چې زیات وي. د څه نه زیات وي؟ ګوره دلته دوی یو درمیانه قیمت راواخیستو، لیکلي دي چې 1500 نه زیات وي هغه ته څه ورکړه؟ زه وایم چې نه، هغه تنخواګانې چې د 5000 څخه زیاتې وي هغه څه وکړه؟ ماته هایلایټ په نښه. کومه سی هایلایټ کوم درته؟ ګوره مختلف قسمونه دي. یلو کلر ورته واخلئ، یا گرین ورته واخلئ، یا مثال په طور لایټ ورته واخلئ، یا راځم ریډ ټیکسټ ورته واخلئ. ګوره د هایلایټ مختلف، یا ورته یم یو بارډر ورته ورکړه، او یا زه د خپلې خوښې مطابق ورته یو هایلایټ اخلم. کسټم ته راځم، او په کسټم کې ګوره که چیرې دا نمبر وي زه ورته یم چې یو خدا دی چې دا فار ایگزامپل افغاني سټایل واخلي، یا دلته راځم داری کرنسی واخلي. کرنسی پوهېږي څه ته وایي؟ ډالر. دا مې ورته تېره ورته د دې فنډس دي. زه وایم چې نه، دا جنرل، ځکه موږ سره دا بیا نور هم باید چینج شي. راځم فنډ ته. فار ورته یم دې لیکل دې بولډ شي، او لیکنه دې په کوم کلر کې راشي. مثال ورته ورکوم چې دا دې موږ سره راشي په دې کلر کې، او آیا دې ته بارډر اپلای کوئ؟ نو که چېرې تاسو غواړئ چې بارډر دې راشي، یس بارډر هم ورته واخلي. زه وایم چې نو بارډر. فیل مانا د دې سیل داخل ته کومه سي کلر. نو هلته موږ ریډ اخیستی یو که نه؟ د سیل په داخل کې زه ورته وایم چې موږ ته مثال په طور داسې کلر، نو سیل به داسې کلر واخلي. یا فار ایگزامپل ورته یم چې فیل افیکټس ته راشه. ګوره دوه رنګونه، یو رنګ دې څه شی وي؟ دا وي، او بل رنګ دې دا وي. دلته ورته ډیزاین خوښ داسې ډیزاین کې، نو سیل به کومه سي ډیزاین اخلي؟ داسې. یا تاسو ورته چې ماته ګوره نو کلر، دلته راشي پیټرن یوز کومه سي؟ ورته یم چې داسې داسې کلر دې وي، او کومه سي پیټرن دې راشي؟ داسې پیټرن دې راشي. د دې په داخل کې به لیکل په داسې بولډ او سور رنګ کې وي. اوکې مې کړو. نو ګوره هغه تنخواګانې چې هغه د 5000 څخه زیاتې دي هغه کومه سي ډیزاین واخیستو؟ ګوره شاته، یعنی لیکل موږ سره په ریډ کلر کې راغله، او د دې چې کوم بیک کلر دی هغه ته ما یو پیټرن ورکړو. څه مې ورته اپلای کړو؟ که چیرې تاسو دلته هم ولیکئ، فار ایگزامپل لیکئ 8000، 8000 داسې یو سیلری ده چې د 5000 څخه زیاته ده، نو ګوره دا به څه کوي؟ 10000 دلته لیکم، هلته به څه کوي دا؟ اوس که دلته تاسو راځئ فار ایگزامپل لیکئ، دلته لیکئ 5000، دلته لیکم فار ایگزامپل 2000، ګوره ډیزاین ورنه څه کیږي؟ ختمیږي که نه؟ ځکه چې دا زموږ د شرط مطابق نه ده دا ډیټا. صحیح شو؟
دلتا لیکن 2.5 پوی شوی پا دیبانی دا قانون بیر تا ختموم دا دیزی نا ختم کرتو هم انتخاب کوم او پس دا انتخاب نلتا لازم کنڈیشنل او کنڈیشنل فارمیٹنگ کی کلیر کلیر رولز فرام دا سیلیکٹڈ ٹیکسٹ بیا دا انتخاب هم او رازم کنڈیشن تا پا گریٹر خوب پوی شکن گریٹر مانا چی کم قیمت تاسو ورکوی دا غا سخا زیاد لیس دن چی کم وی دا غی خلاف کار کوی چی کم وی فار ایگزامپل سو وی دلتا ورتا وایم چی دا پینزه زر یا دا سلور زرو نا چی کم وی اغا قیمتو نا ما دا سو که هایلایت وی خیارات مگور نو اغا بیا ستاسو خو خرد چی دلتا کم اسی هایلایت سیلیکشن تاسو کوی یا کستوم که بخپل اخو خورتا یو هایلایت دیزاین وال اوکی نو دا بتاسو دا سو کی اوکی اوکے نا پس گورے ہاگا پیسے تاس رکھے ہاگا سیلریز چی ہاگا دا سلور زرو نا کم کلیر رولز بل آپشن دے مونگ سر بیٹوین دا دوا قیمتون پا منس کے لکھا گورا اور تایم ہاگا تنخوا چی دا پینزہ زرو نا واخلا تر سو بری وی تر لز زرو پوری وی سو بری وی لز نو گورا دا با ہاگا تنخوا گورا دا پینزہ زرو سخا کم تنخوا بنے او دا لز زرو نا با زیاد دا تنہ انتخاب ہوئی پوش پری بانی کینسل دا قانون نا اپلائی کن رازم آورتویم چی مساوی وی دا سو سر مساوی وی فار ایگزامپل حقا تنخواہ زورتویم راتا ہائلائٹ کا چی حقا مساوی وی دا 4000 سر نو یو تنخواہ دا چی حقا مکسر سر شده 4000 دا پوش پری بانی سر ایکوال دا تخیخا کشیری فار ایگزامپل 4000 مکسر دلتا ہم بی او 4000 فار ایگزامپل مکسر پا دیزی کے ہم بی اس گورا چکل ازل تراشم سیلیکشن ہو کم او پا دیزی کے ارتوائیم ہائلائٹ کا کم یو حقا تنخواہ چی حقا مکسر 4000 دی نو اس گورا دری وڑی سو کرا انتخاب دلتا فار ایگزامپل تا سر یو بل کالم دی دا پوسٹ پونم سر دستا پونم سر او دلتا تا سو مختلف پوسٹنگ دلتا ایڈمن دی فار ایگزامپل ٹیچر ڈاکٹر انجینئر ٹیچر ڈاکٹر او ایڈمن پوسٹنگ دی صحیح شو دغه ورته انتخابوم ورته وایم په دې کې ما ته استادان څه وکړه په نښه کړه یعنې هغه پوسټونه هایلایت کړه چې هغه سیوي موږ سره ټیچر وي په دې نو هایلایت ته به راشي او په دې کې ورته ټیکسټ دټ کنټین څه شی وي ګوره اټومیټک ټیچر ته ورته چې نه کوم چې ډاکټرز وي نو ډاکټر په نښه کوي ایډمن راته په نښه کړه یا فار ایگزامپل ورته وایم چې سیار ته په نښه کړه انجینئر نو دلته به زه انجینئر ورته کوم اسې هایلایت راځم دلته کسټم او په کسټم کې ګوره دلته ورته وایم چې فیل کلر فیل کلر دې داسې واخلي او د فنټ چې کومه لیکنه بولډ اینډ څه شی دي وایټ دي وي اوکې نو ګوره هر کله چې تاسو ګوره دلته زه انجینر لیکم ای بټن وهم چې انجینر ولیکم څه به کوي دا به موږ سره داسې یو ډیزاین اخلي پوه شو پرې باندې ګوره تاسو داسې فار ایگزامپل ویل کېدای شي یا تاسو داسې یو لیس درکوي تاته وایي چې په دې کې ماته صرف د استادانو ریکارډ وښیم نو تاسو دې سي اساني سره څه کوئ معلومه ولې شي پوه شئ پرې معنی بل آپشن موږ سره په دې کې څه شی دی اټیټ اکرینګ یو تاریخ تاسو ولیکو مثال په تور ما دلته ورته ولیکو نننه تاریخ مې راواز وګوره کنټرول سی می کالن شي وه د نن ورځې تاریخ موږ څه کوي را کوي او کله چې زه دلته راشم او دې بټن باندې کلیک وکم داسې ټاپ کړم نو د دې شاته چې کوم تاریخونه تیر شوي هغه تاسو ته راولي ګوره د یوویشتم شلم نولسم اتلسم راخی کنه او چې کله دلته راشم دا داسې ښکته راولم نو دې نه پس آینده کې چې کوم ډیټس راځي تاریخونه راځي هغه موږ تاسو ته څه کوي په نښه کوي صحیح شو اوس راځم د جی کالم ورته سلیک کوم او دې ته وایم چې هایلایت کرا ته څه شی راته هایلایت کا هغه ډیټس ماته وښیا کوم ډیټس یسټرډی پرونی تاریخ راته وښیا یا فار ایگزامپل زه ورته وایم ټوډی دا ګوره داسې وي مثال په طور تاسو یو ډیټا بیس جوړ کړی او په هغه کې تاسو ایڈمیشن یې کړی وي څه کړی وي ایڈمیشن اوس تاسو ته وویل شو چې پرون کوم کوم ایڈمیشن شوی فار ایگزامپل شاید چې تاسو ګور دا دویش کنټرول سی سره کاپی اخلم پرون دویشتم و کنه کنه نن دویشتم دی نن دویشتم دل درازم کنټرول سی سره کاپی او تیم کنټرول وی یا کنټرول وی کنټرول وی ان کنټرول تاسو دومره داخلي کړی دا کله کړی دا پرون کړی دی په دې کې زه ورته وایم د پرونۍ ورځې ایډمیشن یې ما ته وښیې اډیټ اکرینګ څه به ورته واخلې یس نو دومره ایډمیشن یې موږ سره شی شوي دي
نننه تاریخ کوم نه ټوډه دا به نن ورځی تاریخ کاغه 2000 لاغلی وی لس لاغلی شل زل لاغلی تاسو به سو کی په نخل او ټومارو سبا ته به کوم تاریخ وی سبا به درشتم ان د لاست 7 ډیز یعنی د دې هفته و ورځی راته وخه یې سي شو نو دا و ورځی وی سي شو او بل فرض په مسلسل شه دی دس ویک لاست ویک تیر هفته هغه هغه لاست منت د تیر میاشتې تاریخ مو سره نشته کړ دس منت د دې میاشتې او د نیکسټ منت ډیرس ماته څه وکړه نو ضرورت ته به ګورو د هغې په اساس به بیا موږ څه کوو سلیکشن کړو بل نه موږ سره په دې کې ډوپلیکیټ ویلیوز فار ایگزامپل تاسو دلته آی ډي نمبر اخیستی دی څه شی مو اخیستی آی ډي 1 2 3 4 5 6 7 8 داسې مسلسل یو نمبر دلته 9 در نه بیا پرې شو دلته مو ولیکه 10 فار ایگزامپل 11 او دلته مو ولیکه 12 دا 11 تاسو نه یا فار ایگزامپل دا 12 تاسو نه دوباره دلته څه شو دلته وایم په دې ځای کې ماته ګوره آی ډي باید موږ سره ډیفرنټ وي سیم را نه شي که سیم را هغه موږ ته مسله جوړوي که نه ځکه اکثر موږ تاسو چې کله په ډیټابیس کې سرچنګ کوو هغه موږ د آی ډي په بیس باندې کوو نو چې کله آی ډي سیم وي نو هلته به موږ ته ګوره په یو آی ډي باندې تا دوه ریکارډه سیو کړي نو دا غلطي شوه که نه لکه اوس مثلا په یو آی ډي باندې موږ دوه تذکیرو چاته ورکولی شو غیر قانوني نه راځي نو زه راځم دلته کنډیشنل ته او په کنډیشنل فارمیټنګ کې ورته وایم چې هایلایټ کا هغه قیمتونه چې هغه ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ څه ته وایي کاپیانې ته وایي کاپي ته وایي صحیح شو چې کاپي وي یا مثلا فار ایگزامپل هغه وي موږ سره فوټو هغه وي ډوپلیکیټ وي مطلب 2000 راغلي وي صحیح شو یو شان ډوپلیکیټ باندې کلیک کوم نو ګوره تا ته وایي د نه او د 12 چې کوم آیډیا نه دي دا 100 راغلي 2000 دا کاپي راغلي دي او که په دې کې تاسو ورته یونیک انتخاب کړئ یونیک دا معنی چې هغه آیډیا نه چې هغه موږ سره ډیفرنټ وي مختلف وي پوه یا یو ځل راغلی وي صحیح ده په دې پوه شوي ښه اوس راځو ټاپ سلیش باټم رولز ګوره اکثر به تاسو داسې اوځلي که نه وایي دا په ټاپ 10 پلیر کې موږ سره راغی ټاپ 10 معنا چې موږ سره یو غټ رینج وي خو په دې کې لس دانې هغه ټاپ موږ انتخاب غوره موږ وایو دا په لس غوره لوبغاړو کې راغلی که نه نو دغه شان زه دلته انتخاب کوم ورته په دې کې لس های سیلریز ماته وښایي هغه تنخواګانې چې هغه څه شی وي موږ سره زیات وي خو څو دانې راته وښایي لس نو زه راځم کنډیشنل فارمیټ ټاپ او په ټاپ 10 آیټمس کې ورته ساخلم ده نو دا ګوره لس هغه تنخواګانې ښیي چې هغه موږ سره شي ټولو کې ټاپ زه وایم نه لس خو ډېر زیات دي په دې کې څلور دانې ماته وښایي نو ګوره لس زره یولس زره دولس او څوارلس زره چې دي دا موږ سره فور ټاپ څه شی دي سیلریز دي تنخواګانې دي پوه شي په دې باندې کینسل راځم ورته یم چې ماته باټم 10 آیټمس باټم 10 یعنی د ښکته خوا څخه هغه سیلریز چې هغه کم وي څو دانې ته نه وښایه لس دانې راته نو دا لس دانې ګوره هغه وړې سیلری یعنې ښیي زه وایم نه په دې کې ماته درې دانې یا فار ایگزامپل دوه دانې وړې تنخواګانې وښایي هغه څه دي موږ سره زر او دوه زره دا موږ سره وړوکې تنخواګانې دي او بل آپشن دی موږ سره په دې کې ټاپ 10 پرسنټ د دغه رینج د دې رینج خو ورته وګورئ ښه د دې رینج لس فیصده ټاپ سیلر یعنی ماته وښایه لس فیصده یې ټاپ سیلر یعنی ماته وښایه نو چې زه څنګه په دې کلیک وکړم نو ګوره د دې رینج لس فیصده ټاپ سیلری کې صرف څه راغی موږ سره زه وایم چې نه ماته دا 50 فیصده وښایه نو 50 فیصده کې ګوره ټاپ سیلر یعنی څه وکړي درته انتخاب کړلې او که چیرې وایي فار ایگزامپل باټم 10 پرسنټ یعنی د ښکته خوا یا فار ایگزامپل هغه تنخواګانې چې هغه موږ سره شوي کم وي څو فیصده یې وښایم درته لس یا زه ورته یم چې د دې ماته 40 فیصده وښایم یا فار ایگزامپل ورته یم چې د دې ماته 60 پرسنټ وښایم خو دا کمې تنخواګانې دي باټم یعنی چې کوم وړې تنخواګانې وي د ښکته څخه شروع شوي وي په دې پوه شئ بل موږ سره په دې کې دی اباو ایوریج هغه تنخواه ماته وښایه چې اوسط څه وي د اوسط څخه زیاتې وي یا هغه تنخواګانې ماته وښایه چې د اوسط څخه ګوره اباو ایوریج دا هغه تنخواګانې دي چې د اوسط ویلیو څخه زیاتې دي او که چیرې فار ایگزامپل دلته زه ورته واخلم چې بیلو ایوریج دا به هغه تنخواګانې ښیي چې د اوسط څخه څه وي کم اوسط باندې پوهېږي څه ته وایي آفرین ګوره منځنۍ لکه ګورئ ما دلته ولیکل لس دلته مې ولیکل شل دېرش څلوېښت پنځوس
شپیتا اویا اتیا ایوریج اوی او سات تخا زب دسی ورطا والم گوری فا ازنامپل سبجیکٹ نمبر ون سبجیکٹ ٹو سبجیکٹ نمبر تی سبجیکٹ نمبر فور سبجیکٹ نمبر فائف سبجیکٹ نمبر سیون ان سبجیکٹ نمبر کم سی دلانم یا سبجیکٹ نمبر سکس سبجیکٹ نمبر سیون ان سبجیکٹ نمبر ایٹ یو کس تا تو وی فار ایگزامپل دادا د سلو نه اکثر مونږ تاسو نمبر ورکو کنه د دې کس ما ته ایوریج وخی سی راته وخی ایوریج اوسط نو اوسط ګوره داسې معلومیږي اول خو به تاسو داسې وکړي چې مساوي اس یو ایم سم د دې چې دا څومره نمبر وي دا به ټول راواخلئ او دا به څه وکړي جمع کړي جمع هم کړه که نه نو ګوره چې زه انټر کوم څو راغله شپږ سوه او نه څلوېښت دا ټوټل نمبر راغلی اوس دا ټوټل موږ سره څو سبجیکټ دي څو مضمونونه دي اته مضمونونه دي که نه نو تقسیم پر اتو باندې به کوي چې څنګه دې انټر کړه د دې اوسط ویلیو څه شو موږ سره یو اتیا یعنی ایوریج څه راغی موږ سره یو نو اوس وګورئ د دې ایوریج معلوم د دې ښه ورته وګورئ مساوي اس یو ایم سم دې نه دې پورې مې دا ټول سلیکټ کړه دا مې جمع کړ بیا م تقسیم په څو باندې کړه یعنی دا موږ سره دولس دوه پکې اضافه دي څوارلس دانې دي څو دانې دي څوارلس دانې دي چې څنګه انټر کړم د دې اوسط ویډیو چې دا اوه زره روپۍ ده څو ده اوه زره اوس وګورئ زه ورته وایم هغه تنخواګانې ما ته وښیه چې هغه موږ سره څه شی وي داسې لږ مسلسل به یې راوړم چې تاسو په دې باندې ښه پوه شئ ښه دا به زه دېځې نه واخلم دېځې پورې داسې به راوړم اوسط ویډیو اوس څو راغله اوه نیم زر راغله څو راغله اوه نیم زر په دې کې زه ورته وایم چې ما ته هغه قیمتونه انتخاب چې د اوسط یعنی د اوه نیم زرو نه زیات وي چې څنګه وکی کړم نو ګوره اوه زره انتخابوي درته نه د اوه زره یا د اوه نیم زرو نه زیات نو ګوره اته زرو نه شروع وکړه او که چیرې ورته وایم چې بلو ایوریج نو هغه قیمتونه چې د اوه زرو څخه شی وي اوه نیم زرو نه شه څه وي کم وي د اوسط ویلیو نه کم دي که نه د تاسو ته انتخاب پوه شو په دې باندې اوس راځو بل دی موږ سره په دې کې ډیټا بارس پوه شو د ډیټا مطابق فیل کلر ورکی لکه اوس وګورئ کې چې څومره قیمت دی د هغې مطابق به دې ته څه ورکوي فیل لکه یو چارټ غوندې شکل به ورته ورکوي دا مې انتخاب کړ ورته وایم دې ته ډیټا بار په کوم شکل کې داسې ګوره چې څومره ډیټا وي د هغې مطابق به څه ورته ورکوي دا اوس ډېر ښه آپشن دی اوس مثلا تاسو سره تاسو فار ایگزامپل یو کمپنی ده او تاسو ته مختلف مالونه ځي او راځي خپل سټاک ته نو کوم مالونه چې کم پاتې وي نو ګوره د هغې تا ته رینج ښیي چې څومره پاتې دی چې کوم زیات پاتې وي هغه به هم تاسو ته څه ښیي یا فار ایگزامپل یو کس موږ سره زیاتې نمبرې وړي یو کس موږ سره کمې نمبرې په کوم سبجیکټ کې زیاتې وړي په کوم سبجیکټ کې کمې وړي نو دلته کمپیریزن هم موږ کولی شو مقایسه هم کولی شو او تاسو ته څه ښیي د هغې نو هغه به په کوم کلر کې تاسو داسې کلر کې داسې مختلف رنگونه دي دا سالیډ یا ګریډین دا ګریډین دي او دا موږ سره څه دي سالیډ دي سالیډ معنی چې یو رنگ او ګریډین معنی چې مکس ګور دي کې سپین کلر شي شوی دا مکس کلر شوی دا نو دي کې چې هر یو تاسو خوښ وي بس انتخاب ورته وکي دا تاسو کولی شي از ا شی ډیټا بار یوز کوي به ته دا ختمول غواړي نو دا براشي رولز باندې وکړي کو کلیئر رولز یا د تر ټایم چې کلر سکیلز کلر سکیلز باندې پوهیږي ګوره دلته څه شی ورکړي دی اخر کې وګوري کوم یو رنگ دی او په منځ کې کوم یو دی او ټاپ کې شی دی گرین نو هغه تنخواه چې هغه ټاپ وي زیات وي هغه ته به کوم یو رنگ ورکوي گرین چې کوم درمیانه وي هغه ته به او چې کوم باټم وي هغه ته به څه ورکوي نو ګوري ورته وګوري که نه تنخواه سوال لسره دی که نه کوم رنگ یې ورته ورکو او چې کوم درمیانه دی او بیا د دې په منځ کې ګوره چې ورو ورو تنخواه اضافه کیږي دلته مکسنګ کیږي څه کیږي مکسنګ دا کلرونه سره مکس کیږي مکس کیږي تر څو چې موږ ته څه وکړي موږ ته لو سیلری میډیم سیلری او های سیلری څه وکړي هایلایټ کې په نښه کې راته صحیح شو نو دا مختلف کلرونه دي چې کوم یو ډیزاین تاسو ورته اخلي ګوره دا ټو کلر سیل دی ګوره داسې اول موږ ګوره دا موږ څه شی دی دا وړو کې دا های سیلری یا داسې والی یا داسې والی نو چې کوم کلر په دې کې ستاسو خوښ وي سلیکشن ورنه کولی شي رازم دا رول می سو کو ختم بل تاسو کولای شئ دلته آیکن سیټس نو ګوره مختلف آیکن دي دا څنګه کار کوي ګوره دا هغه تنخواه چې زیاتې وي دا آپشن چې درمیانه وي دا یو آیکن ورته وایي چې کومه وړه تنخواه وي هغه ته به څه ورکوي یا په داسې سټایل کې ورته واخلي یا داسې ورته الم ګوره های سیلری لو سیلری این میډیم سیلری یا داسې ورته واخلم ګوره دا های ده او دا هغه چې های ته نږدې وي
صحیح شو. دا به هغه چې لو ته څه شی وي نږدې وړې تنخواه ته نږدې وي، او دا به هغه تنخواه ښیي چې هغه موږ سره شی وي باټم. که چیرې داسې واخلم دا های سیلري ښیي، دا موږ ته هغه تنخواه ښیي چې های ته نږدې وي، یعنی هغه دا به درمیانه ښیي بیا په کې. ښه ورته وګوره ټولې آپشنې په دې کې راغلي دي. ګوره ګوره دا وړوکې تنخواګانې دي، دا تنخواګانې چې دي وړو ته نږدې دي، دا بیا درمیانه دي، دا بیا های ته نږدې دي، او دا په کې شی دي های سیلریز دي. خوښ شو په دې باندې. دلته راځم کلیر دغه قانون مې څه وکړو ختم. نو ګوري فار ایگزامپل تاسو دا یو آپشن ورته والی، یا فار ایگزامپل داسې ورته واخلي، یا داسې ګوره هغه تنخواه چې هغه موږ سره تاسو داسې یو قانون ټاکئ که یو کس موږ ته د 10,000 نه زیاتې تنخواه راکوي یا پیسې راکوي، کولی شو چې دې ته موږ ویزه ورکړو. که څوک فار ایگزامپل موږ ته څه راکوي کمې پیسې راکوي، هغه ته موږ نشو کولی چې ویزه ورته ورکړو. نو ګوره هغه باندې کراس علامه راځي، او کوم چې پوره پیسې وي هغه باندې به څه راځي ټیک مارک علامه به راځي. دې کې بیا زه تاسو ته ټیبل جوړې کړم، صحیح ده. یا فار ایگزامپل د سټار یو ته پوره سټار ورکوي، یو ته نیمه سټار، یو ته بیخي سټار مه ورکوه، خیال مو دی ورته. یا داسې سیګنلز ورته واخلئ، ګوره چې کوم زیات تنخواه وي هغه ته پوره سیګنل، چې کوم هغه وي دا ګوره مختلف چارټس دي، تاسو کولی شئ دې نه بس استفاده وکړئ. پوه شئ په دې باندې. ښه، یو پوینټ دلته نوټ کړئ. مثلا ګوره تاسو یو قانون اپلای کوو، کولی شئ د یو د پاسه بل اپلای کړئ، د بل د پاسه بل قانون څه وکړئ راولئ. مثال په توګه ګوره ما اول دلته ورته ورس ډیټا بار، اوس غواړم د دې د پاسه یو بل قانون هم څه وکړم اپلای کما، صحیح شو. دلته راځم ورته د دې په ځای ماته څه وکړه، اوس یو بل آیکن سیټ راته راوړه، او هغه څه راته واخله. داسې ګوره د یو قانون د پاسه مې بل، یا ګوره دلته ما یو قانون اپلای کړی کنه چې انجینر ته څه ورکوه داسې ډیزاین ورکوه، اوس راځم د دې د پاسه بل قانون هایلایټ، هایلایټ کې ټیکس دټ کنټین ورته اخلم چې استاد وي داسې، بیا ورته چې ډاکټر وي هغه ته بل قسم، چې انجینر وي هغه ته بل. نو یو د پاسه بل قانون تاسو کولی شئ اپلای کولی شئ. دا خبره به ځان سره نوټ. سبا به مونږ دا وایو چې مونږ خپله یو قانون څنګه اپلای کړو، دا به انشاءالله سبا ته په کلیر خو پوه شي کنه. ګوره زه صرف دغه قانون د دیزی نه ختمول غواړم، دا ورته انتخابو. نو بیا به ورته دا آپشن اخلي کلیر روز فرام سلیکټیډ ټیکسټ، نو دا صرف دیزی نه. او که زه فار ایگزامپل دلته ولاړ یم خو د دې ټول شیټ نه دا قانون څه کوم ختموم، نو بیا به دوهم نمبر آپشن کلیر رولز فرام انټایر شیټ به ورته واخلي، صحیح شو. او دغه آپشن څه کار کوي، کلیر رولز فرام دس ټیبل. اوس وګوره دا یو ټیبل دی موږ سره، فار ایگزامپل دا مې ورته انتخاب کو انزر ته راځم، او یا فار ایگزامپل دیجی کې سټاپ سبا ته به تاسو انشاءالله ټیبل وي. دا یو ټیبل دی کنه، زه دلته ولاړ یم انتخاب بخې نه کوم، ورته وایم چې دا قانون ما ته ختم کړه خو د سنه ختم کړه، د دې ټیبل نه ختم کړه. نو بیا به دا آپشن وکړه، او یو پیوټ ټیبل، د پیوټ ټیبل به موږ انشاءالله په انزر مینیو کې ښه ډیټیل سره وایو، صحیح شو. نو هغه څخه دا قانون ختمول، بیا به څلورم نمبر آپشن ورته وایي. بس ته